الدجال اللي يقول نور انا غير شو بنا دتا جل يرون من رزق الدراغتي مبارك جو كني وز جز بي بور مو شرگل دي بو زما مو رزق الدراغتي اقربا نا خير كتب بي خبايز بي بو زما او بيغا پکور کی ٹول را ٹولو ایتا پکین وی مادی اوکڑ لر ماننا ایپا مختی بیاسا بیڑی را گری او بیننگ یارا پیغلی چاو اخلی دینا بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگر استاد سرور یم صلاح الدین دا وقتا سکوری پروگرام اینه دا ملکن ملګرو څنګه تاسو ته پته ده چې المهران میګامارټ د درګې په برانچ کې به کله هم د چا د شپږ روپو سودا اغسته هغه به هغه ټوکن ورکو هغه شان هغو هغه خپله واده سر ته ورسوله او بډخېله کې چې کوم المهران میګامارټ دی هغه کوشش هغو هم دلته جاري وساتو نن په هغې سلسله کې دلته قرآن اندازي کېږي چې په هغه کې دوه موټر سایکلې دي فریج دی سری د جوسر دی او نور داسې سامان دي د دغه پروګرام د پاره د علاقې سیاسي سماجی مشران برازي هلته به دغه پروګرام کې شاملېږي مونږ بلته ورزو دغه پروګرام دغه هلې ځلې او کم کارکردګي چې ده او به تاسو ته ښیو چې چېرته مځئ سر وسه ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم انگڑی زندگی دا اے ملگرو دے رستڑی زندگی دا خالی نفال سے او تپوس مکوا چھ جون بسنگ تیری گی تپوس مکوا چھ جون بسنگ تیری گی د غریب سړی د پړي زندگی دا غني سره سي او پدې حسن جمال دومره غرور مکا پدې حسن جمال دومره غرور مکا وخت راشي چې تمړي زندگی دا الحمدلله پدې کې چې داسې پرانیست کېږي داسې خسته خسته میګاماټي جوړيږي یا د کبو دکانونه جوړيږي نو موږ خوشالي کو به حیثیت د بازار د ټریډ یونین د صدر زخو پدې زیات خوشاله کما زکه چې الحمدلله تجارت دا پیغمبري پیشه ده دای واځي دا نه چې دا پیسو د ګټلو د اصول یو طریقه ده پیغمبري پیشه ده نو دې سره الحمدلله مون پیسې هم ګټو خو هغه منصب هغه ایمانداری هغه پکې هم مون ته حاصلېږي دلی سکون چې الحمدلله دې سره زمونږ د نبی کریم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اغه وابستګیم دا نو دا چې څومره په خطرې قوشي په حلاله طریقه وشي نو دا به ډیره ښه خبره زه کم خوش نصیب چې ټوکنې اخیستې دي رسا صاحب وې وې زه پوهم چې موټر سایکل پکې راوخېږي فریجونه پکې راوخېږي وای چې څه ونه دي دا ایسریم ډیر شی ده نو ان شاء الله تعالی زه د المهران میګامارټ اونر چې دی زاغې قدایم چې ان شاء الله تعالی تاسو دای وټ بندوي ما دا پکې جاری او ساری او ساتای چې دا او شي پس یو بل شورو کوي پس یو بل شورو کوي دا بخیلا بخیلا ډیره پاس مندوا او دې تر ته بچا کاروبار تر ته توجه نه ورکولا او زمون کلی کوم دې پاجی بال پاز شو شکر الحمدلله جوړه پپا هر صدا خبر کوم چې زرا بخیلی اوسې تم کې یو الحمدلله زما په دې بخیلا کې قسمه قسم روزگار قسمه قسم تابل خلق پراته ایک آغا سو شروعت تے ایک آغا رتالی بیت
لحاظ سره شولا کاغا داسې د روزګار په لحاظ سره شوه اخیر خواهی په لحاظ سره شوه نو الله دې وکړي چې زمونږ استاسو د اتفاق او اتحاد دغه شان برقراري المهران میګامات چې کوم دلته کې کوم ټیم ورک دی خدای دې د دې اتفاق او اتحاد نصیب کړي او زمونږ چې څومره هم کېږي مونږ ورسره خپل تعاون کوو ځکه چې دې د هغې لرې ځای نه راغلي دي د ښکته سیمې نه او زمونږ په دې علاقه کې چې کوم دی خپلې روپۍ لګولي دي نو مونږ هم دا کوشش به کوو انشاءالله چې څومره زمونږ کېږي د دې پرې کاروبار په مخ وړاندې کړي نو مونږ ورسره خپل کوشش کوو ډېر حبیب الرحمان بھائی د هغې نو زمونږ د دې علاقې د خلکو سره وعده کړې وه چې په تېره مۍ باندې به په دې کې یو کوراندازي کېږي او کومو کسانو چې 6000 یا 6000 نه زیات خریداري کړي نو هغې ته به یو ټوکن ملاوېږي نو چې کوم ملګرو سره ټوکنې دي د هغې نومونه دلته داغې د یو ټوکن یو حصه په دې کوراندازۍ بکس کې پروت دی او دا به انشاءالله ښه صاف شفاف کوراندازي به وي او دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې کوم زمونږ د علاقې کوم خلک چې دي کوم په غټو ښاریو کې چې پاتې شوي دي یا کاروباري خلک دي یا د دې غټو دوکاندارو دوکانونو یا د میګامارټ د اهمیت نه خبر دي نو دا په دې کې ډېر ښه معیاري شیزونه ملاوېږي اور ایتون نمین تیرائی مناسبی او کم خلق سی بمردان تا یا سواد تا یا نور و ناقو تا بطلا ناغی تا پخپل دوست ٹیپ باندی دا دروازی تا کور پا درشن باندی نور سو بزونا ملاوی گی میگامارٹ دا وی دا اونر دا ٹول مینجمنٹ ڈیر زیاد شکر گزار ہیں اسپیشلی دا پواد مون کے دعوت راکو حقداران یو گڑو کو پروگرام کی یہ عزت راکو نو دال محل میگامارٹ چے سمر مینجمنٹ چے دا وی دا ٹول یو جہان مرنا او یو جہان مرنا دا پتخیر دا خلکو چون کی زب بار بار یو خبر کوم چے دا ملکن نا برشی دا خلکو مینا محبت دا یو پڑبلی او یقینا زمینی خلق تے خواگ خلق تے پختو مین خلق تے ادب مین خلق تے دو خبر صرف کوم خبر مشران وکړي مشران ناس کې دی میرا مدیر جان استه چې زموږ کار کو د بری سروې دا سنجیده خبره داسې بازار نه کې موږ سره پوښتنه کې ماحول کاروباری دی دو خبر صرف کوم د بټخېلې د خلکو لپاره یقینا د دې علاقې لپاره المهران میگا مارټ داسې چې څومره میگا مارټ کې داسې غټي د کاروبار پرانستې کېږي د علاقې لپاره د فخر خبر ده د ترقی خبر ده چونکی داسې قسمه سي ډکونه نظام الدین یو خبر او ډېر زبردست خبر و چې داسې میگا مارټ یا چې به داسې چا د شیشو لګولي نو مونږ ویو نو دلته به ورتلم ډېر ګران وي لکه زمونږ په خپله دا خبر ته کوم دا زما خپل سوچ و چې یاره داسې ځای ته به ورتلل یاره دلته به سیزونه هم ګران وي خو نه هغه کنسپټ ختم شوی دی نن سبا ټول جدید کاروبار دی ماډرن کاروبار دی بهترین سیز ملاوېږي ریٹ هم مناسب وي دغه یاره تر هغه مکه وي چې یاره دا شیشې یا به دلته چې کمرې کیمرې لګېدلې دي او لایټونه لګېدلې هر څه به ګران وي د بازار نه د عام دکان نه به انشاءالله دلته سیز هم په ښه ډسکاونټ سره ملاوېږي بل د دې علاقې لپاره د فخر خبره هم ده کاروبار اکسپلور کېږي دلته ماشاءالله نو د بټخېرې لپاره د ملکن لپاره زه غواړم چې د هر انسان داسې یو سوچ پیدا شي داسې کاروباري پرانیستې وکړي زه په خپله به کاروبار مین یم سوشل میډیا هم داسې لږ غونډه کې ټچ کومه خو شوق مې کاروبار سره ډېر زیات دی او یقینا چې داسې سیټپ وینم نو خوشحالېږم زمونږ د پښتنو د الله د کاروبار سوچونه ورکړي نظام الدین الله خبرې وکړي د کراچۍ چیرہ کراچے کے دا سیزونو یا خاریو کی یا اسلام آباد کی نن الحمدللہ الحمدللہ زمان پکے دیکھے کہ دا سی برینڈو نشتا زمان سن شو ایچ بی کے شو المہران میگا مارٹ شو دا سی دیر دا سی بڑ مارٹو نری چی اگا الحمدللہ ایکانک دی بزنس تائکون دی دا خلق نو زمان چی سمر پختانے دی دی علاقی خلق دی دوی سر سن پسن ولاد پکار دی چې د دې سره ور دي ګو د دې سپورټ وګو چې د خپل کاروبار مایوس نشي او د دې لپاره چې کم دی هم پلس پوینټ دی کاروباري سوچ ور الله ور کړی دی دا کم سیګمنټ دی جو کړی پر اندازي یقینا دا د کاروبار یو خصت دی خلکو ګیدرینګ کول خلک را غونډول په نن سبا وخت کې دا یو بهترین خبره چون کې خلک غمزده دي زفلی شوی دي کووید کله تیریږي کله سیلابونه تیریږي داسې قسمو ماحول جوړېدل بهترین زبردست خبره ده
او دوی ته کوم دې ډیر زیات ډیر زیات مبارک باد ورکو خره چې سین پیش کوم چې دا دوی داسې یو سیګمنٹ جوړ کو دا خلک راوند دا بیسې د دوی نه سیوا نه دي چې دا موټر سیکل یا دوی خلکو ته ورکی یا دا خلکو ته بریج ورکی خو دا خلکو د دوی مقصد هم صرف دا دی چې دا خپل نوم ایکسپلور کول دي دا خلکو ګیدرینګ کول دي دا خلک راوندول دي دا خپل برینډ ورکی کول دي ان شاء الله موږ به سره سم پسند ګرځېږو الله په خپل کاروباري سوچ ورکړی دی زه اپریشیټ کوم چې زه په خپله د کاروبار سره ډېر زیات شوق کوم نو د ټولو ملګرو ډېر زیات مننه څه خبرې اترې داسې شوې څه بخښنه غواړم څه خبره چا بڑه ښه نه لګېدلې یو بیره بیا د بټخیلي د خلکو د ملکنډ د خلکو او د المهران میگا مارټ ټول منیجمنټ ډېر زیات مننه کوم ډېر زیات مشکور یم ٹھیک ده نو ان شاء الله حق کا ها خدغا صدر سے پتا نمبر گوری او بیا میں ماتا ہوئی چی بیدا نمبر دے نوم بابا کیوں بھی گرہ نوم بابا راشدین کی دے دا غپا نوم ہے نوم دے نو الحمدللہ زا کدا ہر چارے خوزا پا دے نوم با دے دیر جات خوشا لے اما نوم با رتا محمد رسول رسا سے بوئی ہاں محمد عمر دے کنی ہاں دا اسری دا د دې خوش نصیب نوم دی څنګه چې صدر سی وو دې مبارک نوم دی صاحب دې محمد عمر دې سری وو دې ورو پاوې دفتر را وستو کنا نو د جسر خدای له جسر دې ها ا پروفیسر سی په خپل باندې راشي او په خبرې مو کې دې دکان پاواله باندې عمر واحد بالکل دا ګور بټه لدا او نمبر دې 2665 2665 د دې ټوکن نمبر دې جادوګر کړي دې امر کریار امتیاز محمد نواز ماشاءالله د ډېر درې وړ په ځای باندې ناس تلک دی ماشاءالله راګه بھائی سارم رحمان دې سارم رحمان 90 نمبر دې 90 زخه چې نه دی راستې کنه لګا دا اولنې موټر سایکل دی او یقینا چیرې دا فریج په شان کې ورته ټول ملګري لیوالې دي په یاد نه کوي ځای نو دا غره 897 او کنه نو بسم الله الرحمن الرحیم ها ولو کې سروال بچا خوشي بچا خوشي ارشد برازیل راشی موجود دی کوم ډیر چانس نه اوسو په خبره دغه چل دی خپل نوم نه نه غیر شو غنا کوډر څه کل دی راغتی اقربا کوم دی ما هیڅ څه دې منډه سره زر راځه پاسه زر راځه